Assalamu alaikum dear student and all viewers. My name is Wahab Khan and you are watching my YouTube channel. Dear student, nan chi zamung kam topic de, no topic zamung de vector product. Patir lecture ki munga discuss kale scalar product aw nan zamung topic de vector product. Kale chi munga dua vector multiply ko, matlab yo vector la bubble vector ki zarab aur ko aw da hage na zamung sara kam result rashi aw aga result zamung sara scalar quantity. نو داسې قسم پراډکټ بیا مونږ وایو سکیلر پراډکټ او یا ډاٹ پراډکټ او کله چې مونږ دوه ویکټر ملټیپلای کو مطلب یو ویکټر لا په بل ویکټر کې ضرب ورکو او مونږ ته کوم ریزلټ میلاو شو دا ریزلټ زمونږ سره ویکټر پراډکټ ویکټر کوانټیټی نو دې قسم پراډکټ بیا مونږ سوایو ویکټر پراډکټ ورته وایو زه تاسو ته ډیفینیشن لیکم وین وی multiply a vector by a vector and the result we get vector quantity So such product ya escard word to likho escard vector product aw the vector product ta mung yo banlu muayu aw mung word ta sawayu cross product dear student patir lecture ke mata us to discuss keliu chi the product the represent kawulu da para der she tariqi di یو یو دو کوانټیټی تاسو پروډکټ کوي نو دا په بریکټ کې ولیکي نو هم د دې مطلب درې چې دا پروډکټ شو دو کوانټیټی دی او دا غي ملټیپلیکیشن کوي دا اسی ولیکي په منځ کې اسم ملیکي نو دا ملټیپلیکیشن شو دو کوانټیټی ملټیپلای کوي د دې په منځ کې ډاٹ پټ کوي نو دا زمو سره یو ملټیپلیکیشن شو دو کوانټیټی ملټیپلای کوي د دې په منځ کې کراس ولیکي نو دا زمو سره ملټیپلیکیشن ظاهرې دلته مونږ وایو چې دې پروډکټ مونږ سوایو دې پروډکټ مونږ स्केलर वेक्टर प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट हम वेले शु वही मुंगा दी ता क्रॉस प्रोडक्ट वेले शु वी पुट क्रॉस इन बिटवीन द टू वेक्टर सो देयरफॉर we can also say vector cross product dena munga sawai cross product dear student the dwa kale chi munga dwa vector multiply kaun de dwa vector pamans ki munga cross likhu the cross the wajina munga da multiplication zahirun de product da de wajina munga sawai cross product او که تاسو خیال کړئ نو په سکیلر پروډکټ کې به مونږه د دې دوانو ویکټر په منځ کې ډاٹ پټ کوو نو بیا به مونږه سوي چې دا زموږ سره څه دی ډاٹ پروډکټ دی فار ایگزامپل زموږ سره دوه ویکټر دي لیټ سپوز یو زموږ سره دی ویکټر ا او بل زموږ سره دی ویکټر بی نو که زه د دې دوانو پروډکټ اخلم نو څنګه به اخلم ا کراس بی از ایکوال ټو سی ګورئ दम जमुन सर वेक्टर दे उदम जमुन सर वेक्टर दे वेक्टर मल्टीप्लाइड बाय वेक्टर इज इक्वल टू वेक्टर कथा सु ख्याल कर इन पास स्केलर के बमगो बीच वेक्टर मल्टीप्लाई बाय वेक्टर इज इक्वल टू स्केलर इन दिस केस वी कैन से वेक्टर मल्टीप्लाइड बाय वेक्टर इज इक्वल टू वेक्टर रिजल्ट इन नेम जमुन सर वेक्टर दे प्रोडक्ट इन जमुन सर से वेक्टर दे लिहाजा दी प्रोडक्ट तमंगा वेक्टर प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट वायु वेक्टर प्रोडक्ट पर तपदी वायु छि दम दम सर वेक्टर दे दम दम सर वेक्टर दे दम दम सर वेक्टर दे औ क्रॉस प्रोडक्ट पर तपदी वायु छि द दी द्वाणो वेक्टर परफॉर्मेंस की मुंगा दा क्रॉस पुट करे दे डियर स्टूडेंट द दी मुंगा डायरेक्शन संग मालूम हो हाउ वी विल फाइंड द डायरेक्शन ऑफ of resultant vector that yo zamun sarasade the resultant vectors ba munga direction sanga malum ho
یو زمون سره ویکتر ای دی یو زمون سره ویکتر بی دی او دا ویکتر ای او بی ما ملٹیپلای کو نو د دی ریزلٹ ان ویکتر سی به مون سره په کوم ډایریکشن کی لیټ سپوز یاد ساتئ ما تاسو ته په سکیلر پروډکټ کې ملو په ویکتر ریپرزنٹیشن کې ملو په کارټیزن کوارډینیټ سیستم کې درته ملو چې یوزولی زمون سره میکزیمم یونٹ ویکٹر چی دی نو دا زمون سره دری دی مطلب تری ڈائریکشن کی وی کین ریپریزنٹ ا ویکٹر ان ا پلین ایز ویل ایز ا سپیس دا سپیس نه علاوہ مونږ دا پبل سکی نه شو ریپریزنٹ کولای لیٹ سپوز دا ویکٹر اے زمون سره پ دی ڈائریکشن کی دی او دا ویکٹر بی زمون سره پ دی ڈائریکشن کی دی او دا ویکٹر سی پ دی ڈائریکشن کی دی فار ایگزامپل ما واغ سو دا زمون سره ویکٹر سی دی دا ویکٹر سی زمون سره د س برابر دی د اے کراس بی برابر دی د س برابر دی د اے کراس بی برابر دی زب د دی دا اے او بی ما ملٹیپلای کو نو چې دا اے او بی ما ملٹیپلای کو نو ماته ریزلٹ میلاو شو سی ویکٹر نو ها وی ویل فائنڈ د ڈائریکشن اف ریزلٹنٹ ویکٹر اور د ڈائریکشن اف سی ڈیئر سٹوڈنٹ دلته ګورئ دا زمون سره څه دی ایکس وای پلین دی एक्स वाई प्लेन ना सॉरी एक्स वाई जेड प्लेन दे दा जमुन सर पर एक्स एक्सिस दे दा जमुन सर पर वाई एक्सिस दे और दा जमुन सर पर जेड एक्सिस दे दा दा सीधे पर दे बोर्ड बांधे जो थ्री डायमेंशन ने शम एक्सप्रेस कर दे लेकिन लेट सपोज दा जमुन सर एक्स एक्सिस दे दा जमुन सर वाई एक्सिस दे और दा जमुन सर स्टार्स हो तरफ ता जेड एक्सिस दे दा से कदर तो नखकारी बराबर दर्ता निकल दा से दा जमुन सर एक्स एक्सिस दे दा वाई एक्सिस दे दा जेड एक्सिस दे वो दे तो बोले کچر ته زدا داسي وکما داسي دا زم سره ایکس ایکس شو دا وای ایکس شو دا زد ایکس شو دا ایکس ایکس شو دا وای ایکس شو او دا زد ایکس شو نو ود دې ته ګورئ دا زم سره په ایکس ایکس دی دا په وای ایکس دی خدا په دې پلین کې دن نه دا زد ایکس په کې دن نه دی کدی طرف ته مولي کو دا بیا ساسو طرف ته خو که هغه طرف ته مولي کو دا په دې پلین کې دن نه دی اوس په تاسو څه کوي دا دې سی ڈائریکشن بسنگ معلوم ہوئی دا زمون سر رائٹ ہینڈ رول دے کنا دا زمون سر رائٹ ہینڈ دے دے دتا سو گورے دا زما دا دغه چکم دے دا ہینڈ چکم دے دا بالکل سیدھا کئی دا سی نہ ٹیڑا نہ بالکل سیدھا کئی دا چی دے کنا دا زمون سر زو د دی دوانو ایک راز بی معلوم مانو دا پدی ڈائریکشن کے سکے روٹیٹ کئی کل دا زمون سر سخی دا دا ایکس دا ایچ دین دا زمون سره په ایکس ایکسس دی او دا بی زمون سره په زد ایکسس دی نو زد ایکسس دا سی دی دن نه طرف ته او ایکس ایکسس دی ته دا سی دی او سی دی ته پرپینډیکولر دی درې وانه یاد ساتي دا یو بل ته پرپینډیکولر دی دا ایکس وای اینڈ زد نو ګوره تاسو چې د دې ریزلټ ان ویکټر میګنیچر ډایریکشن معلومه وای کنه نو دا زما سره ویکټر ا دی او دا دا کرلینګ پوینټ نه دی دا دی ګوتو دا زمون سره ویکټر زد راځي او دا زمون سره سر راغې دا زمون سره راغې سی او دا په وای ایکسس دی ګوره لیټ سپوز دې ته ګوره دا زما سره ویکټر ا په ایکس ایکسس دی ویکټر ا په څه دی په ایکس ایکسس دی دا غوتی تاسو تا وګی دا غوتی چې په کوم ډایریکشن کې تاو شو نو دا زمون سره ویکټر بی دی ویکټر بی دی او دا تم مونږ ته سخی دا تم مونږ ته د ډایریکشن اپ سی خې د ریزلټ ان ویکټر میګنیچ ډایریکشن مونږ ته خې نو دا دی ایکس ایکسس تا ایکس ایکسس تا او دی زد ایکسس تا پرپینډیکولر دی نو دا زمون سره په وای ډایریکشن کې راځي پس کې راځي په وای کې وس لیټ سپوز زدا سی واخ نه مګنه چې دا زمون سره ویکټر ا دی دا زما سره ویکټر بی دی او دا زما سره ویکټر سی دی وس د دې سی ډایریکشن به کمی ډیر سټوډنټ دا ویکٹر بی چی دے دا دے پا شانتی پا دے پلین تا دن ندے انسائیڈ دا پلین دے ورے دا زمون سر انسائیڈ دا پلین دے او دا اے چی دے دا زمون سر پا دے ایکس ایکسس دے دا سی دے او دا سی زمون سر داون ورڈ را گے ورے دا بی زمون سر پا زیڈ ایکسس دے وز دا بی بی کراس سمالومو مزو بی کراس اے مالومو ما بی کراس اے دے تا گورے دا زمون سر دا بی ڈائریکشن دے پا زیڈ ایکسس کے دا وز د دې سی تاو کوم دا زما سره د ا ډایریکشن په ایکس ایکسس کې نو دا سی زما سره په کوم ډایریکشن کې راغی دا زما سره په نیگیټیو وای ډایریکشن کې راغی ا نیچ لاندې چې کوم وای ایکسس دی نو دا په هغه کې راغی نو لہذا زمون سره دا ویکټر پروډکټ چې دی دا کام انټی کموټیټیو دی
एंटीयू कम्यूटेटिव ज़का दे चे ए क्रॉस बी द बी क्रॉस ए न दे बराबर ए क्रॉस बी द माइनस बी क्रॉस ए बराबर दे नो दा जमुन सरा सदे वेक्टर प्रोडक्ट जमुन सरा एंटी कम्यूटेटिव दे सशे दे दा याद साथाई स्केलर प्रोडक्ट जमुन सरा कम्यूटेटिव ला उबे कई ए प्लस बी इज इक्वल टू बी प्लस ए और वेक्टर प्रोडक्ट जमुन सरा दा ए क्रॉस बी नॉट इक्वल टू बी क्रॉस ए नो वेक्टर प्रोडक्ट जमुन सरा एंटी कम्यूटेटिव दे او سکیلر زمون سره کموٹیٹیو دی دیر سٹوڈنٹ چکل مونگا دا دی اے کراس بی مونگا سمانو پا دی بانی خوبویو شوئی کنا دلتا مونگا وستا چل کو دلتا زدا سی لیکل شما دا برا ما دا دی لیکل دی چی دا اے کراس بی لیٹ سپوز دا زمان سر اس دی اے کراس بی زدا سی لیکل شم چی اے بی سائن آف تیتا ए बी साइन ऑफ थीटा मुंबा बाबल की लिखो ए डॉट बी इज इक्वल टू ए बी कॉस ऑफ थीटा दल तब मुंगा लिखो पक याद साथ ही क्रॉस प्रोडक्ट की बमुंगा साइन थीटा इस्तेमाल हो पर डॉट प्रोडक्ट की बमुंगा कॉस थीटा इस्तेमाल हो अल तब मुंगा वीरु चे कल थीटा द दो वेक्टर परमंस की जीरो शी मुदाउस स्केलर प्रोडक्ट बजा मुसरा मैक्सिमम ही कल ची द दो वेक्टर परमंस की एंगल 90 शी نو ویکٹر با زمون سرا دا زیرو برابری دا سکیلر پرادک با زمون سرا دا زیرو برابری او کل چی انگل دا دو ویکٹر با منس کی 180 شی نو دا پرادک با زمون سرا دا نیگتیو برابری دلتا گو رئی دلتا وایو مونگا چی ساین زیرو دیگری زمون سرا دا زیرو برابر دا ساین 90 دیگری زمون سرا دا 1 برابر دے او ساین 270 زمون سرا دا مائنس 1 برابر دا Are you getting what I am saying? Sin 0 degree the sa barabar da, the 0 barabar da. Sin 90 the 1 barabar da. Aw sin 70 the minus 1 barabar da. 270 the minus 1 barabar da. Now dear student, delta gore. Kada A aw da B pa mans ki angle 0 rala. Now da cross product da musara minimum show. Kada A aw da B pa mans ki angle 90 rala. نو دا کراس پرادکت زمون سره میکزیمم شو زکا چی دا دی ویڈیو سا دا ون دا تکا لیٹ سپوز دا فوٹ کم خیر دستا سو دا پوهی دا پارا بازی سٹورنٹ سی دا حقیو میڈیکلی نو دا حقیو میتیمیٹک سی دیر زیاد بی کی ورے A کراس B is equal to A B sin 0 degree نو A کراس B is equal to A B اور سائن زیرو دا سب برابر دا زیرو برابری زیرو ملٹیپلائیڈ بائی اینیتھنگ از ایکول ٹو زیرو نو دل دا زمون سرا دا کراس پروڈکٹ دا سب برابر راغے دا منیمم راغے و دے دا گورا اے کراس بی یا پدی من اے کراس بی از ایکول ٹو اے بی سائن اف تھیٹا اے کراس بی از ایکول ٹو اے بی او سائن اف 90 ڈگری Our sin 90, we already know about sin 90. The value of sin 90 is equal to 1. So A cross B is equal to A, B into 1. No, kacharta zamun sara the duo vector performance ke 90 angle rada. No, the hare vector product ya cross product pada sabarabari maximum bai. Aw kamunga dasi huku, che A cross B is equal to A, B sin of theta au kamunga put ku a cross b is equal to ab sin 270 so sin 270 so the sin 270 video jam sara da the minus 1 so a cross b is equal to minus ab so kachar da the two vector performance ki sara agla the two vector performance ki angle rala 270 نو دا ویکٹر دا پرادکت با زمون سرا سی نیگیٹیوی که زیرو رالا مینیمم بای که 90 رالا میکزیمم بای او که 270 رالا نو دا با زمون سرا سی دا با زمون سرا نیگیٹیوی دیر سٹوڈن وس مونگا بل سا ٹاپک پا دی بانده کهو پا دی بانده مونگا کهو وس یونٹ ویکٹر سا کهو یونٹ ویکٹر که تاسو خیال کرده نو مونگا پا سکیلر پرادکت کی the j dot j the k dot k ba zamun sara value razi 1 baqi chi sumram di ka i dot k de ka k dot j de ka arsi to da ba zamun sara da sa barabari da zero barabari pa di product ki zamun sara da qissa sabal shanti da let's suppose
زه ویم چې دا زما سره یو 3 ډایمنشن پلین دی دا ایکس ایکسیس دی دا وای ایکسیس دی او دا زیډ ایکسیس دی وی ریپرزنٹ ایکس ایکسیس بای آی وی ریپرزنٹ وای ایکسیس بای جے وی ریپرزنٹ ایکس کے زیډ بای کے دا زمون سره څه دی ایکس وای زیډ دی که زه واخلم چې آی ڈاٹ آی از ایکول ٹو جے ساری آی کراس آی جے کراس جے is equal to k cross k is equal to session dal da gore zadan se yo vector da de yo vector da de ma badi tir example ki ta sto vector a wa so vector b wa so padi ki ma ta sto yo vector I wa so yo vector bal vector I wa so aw ya sath hi dwana se di unit vector di unit vector da ya di chi unit vector mung sat wa yo aga vector chi da aga magnitude da sab barabari da 1 barabari unit mean 1 دې دا ګورې زدا چې لیکلې شمه چې i dot i sorry i into i مطلب میگنیټیوډ اف i میگنیټیوډ اف i sin of theta نو ډیر سټوډنټ د دې i او د دې i په منځ کې انګل څه ده 0 ده د دې j او د دې j په منځ کې انګل 0 ده او د دې k او د دې k مطلب په دې یو لاین باندې ما دوه وکټر واغیستو نو چې په یو لاین باندې ته دوه وکټر واخلې نو د هغې په منځ کې به انګل د څه برابر شي د 0 نو زه به داسې ولیکلم چې i کراس i از ایکول ټو د i میګنیچیوډ 1 دی د دې بل میګنیچیوډ 1 دی او ساین زموږ سره څه دی ساین زموږ سره د 0 برابر ده نو زه داسې لیکلی شم چې i سوري i into i the sin 0 ویلو زمو سره دا 0 برابر دا نو i کراس i زمو سره دا سره برابر شو دا 0 برابر شو کزه j ودی کما نو j ز سی لیکل شم چې j میگنیټیوډ into j میگنیټیوډ into j میگنیټیوډ sin of theta نو sin theta په دیو ته زس پټ کما 0 ڈگری نو ز سی لیکل شم چې 1 میگنیټیوډ and the j میگنیټیوډ 1 دی د بل 1 دی او د ساين د ویلو د 0 د مثال د 0 برابر دم د 0 برابر شو او دم د 0 برابر شو ډیر سټوډنټ په کراس پراډک کې مونږه کده دوو سیم وکټر په منځ کې پراډک واخلو نو هغه د سره برابر دی 0 برابر دی آی کراس آی جے کراس جے او کے کراس کے برابر سره برابر دی 0 برابر دی خو کپا ډاټ پراډک کې مونږه غو سونه د سره برابر د 1 ول دی بل ته ګوري دې ترشه مونږ وی په تیر لیکچر کې چې اے کراس بی با زمون سره برابری د سی ویکتر ملٹیپلائیڈ بای ا ویکتر از ایکول ٹو ویکتر دلته ګورئ کزه آی او جے له زره بور کما آی کراس جے نو دا آی کراس جے داسې اینٹی کلاک وایز لار شما نو دا آی کراس جے بم لرا کی کے بل ویکتر زمون سره د سره غه کے را کزه جے کراس کے واخلما نو دا به مونږ لرا کی ویکٹر آئی سبرا کی دا برا کی مونږ لرا ویکٹر آئی او کز کے کراس آئی واخلما کے کراس آئی نو دا به مونږ لرا کی دا به مونږ لرا کی جے آر یو گیٹنگ واٹ آئی ایم سینگ آئی کراس جے واخلم کے برا کی جے کراس کے واخلما آئی برا کی k کراس i واخلم j برا کی بل ویکٹر برا کی کنه نو بمون له دارا کی وز پدی باندې سره زما دا سیم شیپ ز درا کو ما وز چل کو ما دا زم سره یونٹ ویکٹر x ته دا y دے او دا z دے او دا زم سره په i مون ریپرزنٹ او دا په j ریپرزنٹ او دا په k ریپرزنٹ وز کلاک وایز زما واٹ اباؤٹ دی سچویشن یا ساتای ما تاسو ته چې کله a کراس b وکو او b کراس a مردو کو نو سی زم سره الټا شو کنه دا یو ریزلټن ویکټر زمو سره اپرات دو بل ریزلټن ویکټر زمو سره نیگیټیو لاندې راتلو نو که زه داسې واخلم سو واخلم داسې واخلم ساری یار وات آی ایم ډوینګ زه دا واخلم داسې آی ضرب کې نو آی یا د دې نه واخلم تاسو چې تاسو د پوی لپاره جے J cross I. J cross I. I cross J زمون سره د K برابرو نو J cross I و زمون سره د minus K برابری. Dear student, که زه اوس واخلم
دلته زه واخلم څه شی دلته زه واخلم آی کراس کے نو دا به زموږ سره آی کراس کے ساری یار دا سی را گئی آئی کراس کے دا با ملے مائنس جے را گئی سب را گئی مائنس جے کے کراس آئی ملے جے را کلے دے آئی کراس کے با ملے سرا گئی مائنس جے را گئی او کزا وز دا سی واخلما دا سی زا واخلما کے کراس جے کے کراس جے نو دا کے کراس جے با ملے را گئی مائنس آئی دلتا ہو گو رہی مائنس آئی J cross K I cross J magis J cross K magis tere I rakhe aur K cross J mewag so damana negative rakhe. No the D unit vector zam sara da sabar abar de da one. The D unit vector zam sara da one barabar de da D magnitude sari plus one plus one. The D minus one. The D minus one. Aur the D minus one. Zake chhi negative de. Pa positive ki mungla sara ko. Pa anti clockwise si mungla sara ko. Anti clockwise si mungla positive rakho. او کلاک وائز سی مونگلا نیگیٹیو راکو ڈیئر اسٹوڈنٹ آئی ہوپ یو آل انڈرسٹینڈ اف یو واچ مائی ویڈیو لائک مائی ویڈیو ایز ویل ایز شیئر مائی ویڈیو اینڈ دو اسٹوڈنٹ ہو آر نیو آن مائی یوٹیوب چینل سو کائنڈلی سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل ڈو اسٹڈی ویش یو بیسٹ آف لک